سلامونه ملګرو، سنان جان یم او راغلی یم مردان ته. په مردان کې به د پارک کې ناست یو چې د دې نوم څه دی اوس راته پته هم نشته، خو بس دغه بنډار مو را جوړ کړی دی. را سره خالد ناست دی او فیصل انتظار را سره ناست دی او د هغوی بل ملګری او د کیمرې په شا باندې را سره ډېر ګران محترم ورور افتخار را سره ناست دی. نو رالو دغه لار مو ووهله او دې ملګرو خوا ته مو ځان راورسو. نو ما ویل چې د دوی نوم یو څو شعرونه ریکارډ کړو، د فیصل انتظار نوم ریکارډ کړو. نو راځئ ملګرو. سنان جانه ډېره زیاته مننه چې تاسو دومره ستړي وکړو، دومره لرې نه موږ له راغلی. نو په زارېدو به ورته شعرونه وایو او ښه په خوشحالۍ چې دلته کې وخت زمونږ نه تېرېږي. زه چېرته لرې د دې ښاره لاړ شو او دا مې ارمان دی چې موږ ټول پښتانه د باچاهان بابا په لاره لاړ شو. دا مې ارمان دی چې موږ ټول پښتانه د باچاهان بابا په لاره لاړ شو. او دا نوي شعرونه یې تا ته ډالۍ وي چې هر غریب ته یې قربان سترګې ړندې دي، د دې دور حکمران سترګې ړندې دي. هر غریب ته یې قربان سترګې ړندې دي، د دې دور حکمران سترګې ړندې دي. نه یتیم او نه بېوسه ورته ښکاري، په دې کلي کې د خان سترګې ړندې دي. نه یتیم او نه بېوسه ورته ښکاري، په دې کلي کې د خان سترګې ړندې دي. بل نیولې دي دکان په دکان ګرځي، مجبوري ده د دې ځوان سترګې ړندې دي. بل نیولې دي دکان په دکان ګرځي، مجبوري ده د دې ځوان سترګې ړندې دي. ځان یې غلی کړو خاورینه داسې تېر شو، ته به وایې که د جانان سترګې ړندې دي. ځان یې غلی کړو خاورینه داسې تېر شو، ته به وایې که د جانان سترګې ړندې دي. بل غزل هم تا ته ډالۍ وي چې غزل نه مخکې دوه شعرونه چې د زړه نه یارانو په ایمان وښلی دی، په غونډه زنه خال را له جانان وښلی دی. د زړه نه یارانو په ایمان وښلی دی، په غونډه زنه خال را له جانان وښلی دی. څه چغې وې تپوس مې وکړو چا راته ویل چې یو خان دی په چاړه یې خپل دهقان وهلی دی. څه چغې وې تپوس مې وکړو چا راته ویل چې یو خان دی په چاړه یې خپل دهقان وهلی. نو بل غزل هم تاسو ته ډالۍ دی. څه وکړم یار دا سرخوړلی ایفون غواړي، خبره ګرانه شوه دا ښکلی ایفون غواړي. او دا نور څه نشته د ټیک ټاکو په مرض اخته دی، یو کالجي هلک راغلی ایفون غواړي. دا نور څه نشته د ټیک ټاکو په مرض اخته دی، یو کالجي هلک راغلی ایفون غواړي. او ګرانه ګراني د مونږ د رزق په تالاش کې ګرځو، خاورینه دغه خدای وښلی ایفون غواړي. دوه درې شعرونه مخکې نور تاسو ته ډالۍ وي چې ستا په دیدن مې په وجود کې داسې ساه پیدا شي، ستا په دیدن مې په وجود کې داسې ساه پیدا شي، لکه دړون چې دواړو سترګو کې رڼا پیدا شي. ستا په دیدن مې په وجود کې داسې ساه پیدا شي، لکه دړون چې دواړو سترګو کې رڼا پیدا شي. دا نظامونه دا د خلکو ګیلې ختمې به شي، که په دې خاوره یو زمری د پښتونخوا پیدا شي. دا نظامونه دا د خلکو ګیلې ختمې به شي، که په دې خاوره یو زمری د پښتونخوا پیدا شي. ما یې په نوم باندې بلا روپۍ منلي دي، خو خیر دې په ژوند که زما هغه بې وفا پیدا شي.